bismillah rahman rahim assalamu alaikum welcome to home of biology nan bazuta us topic coma chi aga de brackets ya grouping system mashumano kala chi daso primary ki ya taso primary na middle ta pashi aw taso maths chi de aga taso solve kawai no ba ki taso ta de fraction sawalat razi kala chi taso ta de fraction sawalat razi no taso likeli fraction sawalat mung sa ta wai chi kala sawalat sum sar razi aw aga dasi de bati pa shakal bani aw da gane cha pere chi de brackets si نو دې ته مونږ وایو د فریکشن سوالات هو نننه ټاپک چې مونږ دې نه غږ دې بریکټس یا بریکټس ته مونږ دې مینوم چې دې هغه ته مونږ وایو ګروپینګ سیستم تاسو دې بریکټ درنو متا سو رې دې خو ګروپینګ سیستم چې دې د کلاس 6 نه شروع کیږي دا نوم چې دې د کلاس 6 نه چې دې دا یوز کیږي او اونلی خبره ده چې دې چې بریکټس ته مونږ دې مینوم وایو ګروپینګ سیستم و چې کله مونږ بریکټس کوو نو دا خبر به کی ضروری ده چې بریکټ چې دي دا څو قسمه دي نو بریکټ چې دي دا یاد ساتي چې دا زموږ سره دي سلور قسمه بریکټ چې دي دا زموږ سره سلور قسمه دي اولنې چې زموږ سره کوم یو دي نو هغه زموږ سره دي وینیکولم وینیکولم یو دمغه سوایو اور بار نو زما دا وینیکولم ولیکو یا چې دي ما دا بار ولیکو خو دا خو صرف دغه بریکټ نوم دی خو د بریکټ دا سمبل چې دی نو دا به څنګه هدایت ساتي چې کله مونږ د فریکشن سوالات کوو او په نمبرز باندې لپاسه داسې وکیشن ته ډیش راشي نو دا د بریکټ او نه قسم دی او دې سمبل ته مونږ چې دی وینیکولم وته وایو او یا وته وایو بار نو دا د بریکټ او نه قسم دویمې کم قسم چې دی ناغزمو سره دی پیرنتیسیس دا نوم چې دی دا بیا ساتي پیرنتیسیس یا پیرنتیسیس ته مونږ بل نوم وایو اور کورد کورد بریکټس یا د کورد بریکټس نه علاوه دې ته مونږ بل نوم وایو سرکل بریکټس سرکل بریکټ دا نوم ټکی چې دی اوس مونږ استعمالو نو دا اوس زموږ سره په بریکټس یا په ګروپینګ سیستم کې دوه مه کم بریکټ چې دی نه هغه درې نومونه دي یو نوم دی پیرنتیسیس دویمه نوم دی کورد بریکټ او درېمه نوم دی سرکل بریکټ دا خو نوم شو خو سمبل څنګه دی تاسو په سوالاتو کې لیدلی چې زموږ سره داسې قسمه واړه شانتې بریکټي ده نو دې قسمه بریکټ ته مونږ وایو پیرنتیسیس کورد بریکټس یا سرکل بریکټ چې دی هغه مونږ دې ته وایو اوس چې دی د کورد بریکټ ورته ځکه چې دا لږ شانتې چې دی داسې کاغذ راغلی دا سرکل بریکټ ورته ولي وایي که دا دواړه مونږ یو ځای کړو د دې نه چې دی سرکل جوړیږي نو دا د بریکټ چې دی دویمې قسم دی درېمې زموږ سره سره درېمې دی چې هغې ته ویل کیږي بریسز یا کورلی بریکټس کورلی بریکټ دا نومونه چې دی یاد ساتئ د بریکټ درېمې قسم چې دی هغې دپاره مونږ آنلاین ټکی استعمالو بریسز یا مونږ دې دپاره یو ټکی استعمالو کورلی بریکټس دا دواړه یو شی دی کوم سی کیوز کې په ټرو بالز کې یا اډیشن کې تاسو راځین مده کې غلطي کینو وس خدا د دریم نمبر بریکټ نوم شو یا د ګروپینګ سیستم دریم نمبر جره بریکټ نوم شو خو د دې سیمبل بسنګ د دې سیمبل جره نه غدا سی دې سی کی ازوم سره په دې طریقه باندې نه نو سی کی چې کله دا بریکټ زموږ سره په کوېشنو کې راشي نو دې ته مونږ وایو بریسز او یا د مونږ ټکی استعمالو کرلی کرلی څه ته وایي چې لکشن دې کاګه کاګه راغلی نه غي د مونږ کرلی بریکټ چې دی نه غو ته وایو بل سلورمنه چې زموږ سره دی هغه ته مونږ وایو سکوير سکوير اور بار بریکټ سکوير اور بار بریکټ نو د بریکټ یا د ګروپینګ سیستم کوم سلورم نمبر بریکټ چې دی دا غي نوم سره دی دا غي نوم دی سکوير بریکټ یا بار بریکټ نو دا غي نوم شو نو د دې سیمبل چې دی هغه داسې دی یاد ساتئ ټیک شو نو بدی کې تاسو ته ما وې چې د بریکټ چې دی هغه ته دوه مینو ګروپینګ سیستم وې بیا دوه نمبر ما تاسو ته سوې دوه نمبر خبر ما دا وکړه چې بریکټ چې دی د سلور قسمونه دي پاکي اولنې چې دی هغه ته مونږ وینیکولم وایو او وینیکولم ته مونږ دوه میټه کې استعمالو بار او هغه سیمبل سره دا ډیش دی دا په نمبر باندې لپاس راځي دوه مې نمبر بریکټ چې دی هغه پیرنتیسیس دی یا زموږ ته هغه ته چې دی کور بریکټ وته وایو او درې مې نوم مونږ دی بار استعمالو سرکل بریکټ نو کوم دا دوه مې نمبر بریکټ چې دی دا غې دا درې نومونه دي بیا دا بریکټ چې نو دې ته مونږ وایو بریسز یا ته مونږ کورلی بریکټ وایو دا غې سیمبل دا دی بیا سره مې نمبر چې دی چې هغه ته مونږ سکوير بریکټ وایو یا ته مونږ بار بریکټ وایو نو دا غې سیمبل چې دی
نو هغه دا دی نو زه امید کوم دې تاسو پوه شوي یي خو یو خبره پکې دا ده چې کله مونږ عام ساده پښتو کې کله نمت سوالات کوو نو وایو چې دا واړه بریکټ ټي دا درمیانه بریکټ ټي او دا د ټولو نه غټ بریکټ ټي خو چې کله تاسو کوېسچن کوئ نو اول به سر به دا بریکټ ختمیږي دویم نمبر به دا ختمیږي دریم نمبر دا او په آخر کې به دا بریکټ چې دی تاسو ختموي خو چې کله دا بریکټ ختم شو نو دې مطلب دا چې د فریکشن سوال چې دی هغه تاسو حل کړو نو زه امید کوم دې تاسو پوه شوي یي ماشومانو لپاره دا ویډیو چې دا اهمه ده بیا په دې باندې کوېسچن دي ام انشاءالله زه به روان لیکچر کې تاسو ته وکړم که دې پوه شوي نو خپل کمنټ کې ماته ضرور ووایئ او نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. تھینک یو، ډېره مننه.